الله الرحمن الرحيم زمانگا درس پولینوم پولینوم درجه ده پولینوم اقسام دی او ده پولینوم ضریب پیدا کول دی ده پولینوم ضریبونو مجموع پیدا کول دی ده پولینوم عددی قیمت پیدا کول دی پولینومونو څلورګونی عملی دی ده پولینوم صفری قیمت پیدا کول دی ده پولینوم باندې څلورګونی عملی دی او بیا ورپسې د بیزو قضیه ده او د فکتور قضیه ده ترکیبي ویش ده نن ورځې درس مونږ پولینوم پولینوم هغه الجبري افاده ده چې د تورو تاوان نه مکمل اعداد وي پولینوم هغه الجبري افاده ده چې تورو تاوان نه مکمل اعداد وي مثلا او پولینوم نومول کېږي ای بي سي په غټ تورو باندې په قوس کې دلته چې قوس لیکو په کوچني قوس کې متحولین لیکل کېږي مثلا پی تابع ده ایکس وای زیډ دا مساوي کېږي لس ایکس مربع مثبت د درې ایکس وای منفي د لس ایکس وای زیډ مقام دا پولینوم ده ولې ځکه هر تور کراول دې تورې د هر یو تورو توان څه ده مکمل اعداد ده نو دې ته چل کېږي پولینوم یا فرض مثال پی تابع ده ایکس مساوي ایکس مربع جمع شپږ ایکس جمع اووه دا پولینوم که چېرته وګورو دا یو متحوله پولینوم ځکه دې په قوس داخل کې یو متحول ده او دا درې متحوله پولینوم ده همدې ترتیب باندې مونږ کولی شو پی تابع ده ایکس مساوي جذر د دوه دا یو پولینوم ده ثابت ځکه هلته ایکس شته خو توان چې صفر ده نو ضریب پروا نه کوي که جذري کسري کرشي مشکل پکې نشته دی بازو د پولینوم درجه مخکې دن چې پولینوم درجه وای اول د مونوم درجه وای مونوم درجه څه طریقه وو لس ایکس مربع وای زیډ مقام پولینوم درجه څه وایي تور تاوونه سره جمع کوو حاصله جمع زموږ چه درجه ده نو که دلته وګورو دلته د ایکس تاوان دوه ده او د وای تاوان یو ده زیډ درې ده دوه جمع یو جمع درې نو ډي به مساوي ډیګري به مساوي څومره سره شي شپږو سره یا لیکو چې لس ایکس مربع وای مقاب زیډ نو ډیګري به څه وي دوه جمع درې پنځه پنځه او درې اته ډیګري پکې اته ده اوس که وغواړو د پولینوم درجه په لاسته راوړو نو پولینوم درجه څه لاسته راوړی شو چې د پولینوم عمومي شکل چې کوم دا ښیي د هر حجره جره درجه کوم چې لوړ تاواني د هر حد چې لوړ تاواني هغه زموږ د پولینوم درجه ده مثلا موږ لیکو چې پی تابع د ایکس وای زیډ دا مساوي کېږي د لس ایکس مربع وای منفي د اته ایکس وای زیډ مقاب مثبت د نهه ایکس په تاوان د درې وای په تاوان د څلور زیډ په تاوان د پنځه نو د دې پولینوم درجه څو ده د دې حد دوه جمع یو درې د دې حد یو جمع یو دوه دوه درې پنځه دلته درې او څلور درې او څلور اووه اووه پنځه دولس نو په ټولو کې زیات څو ده دولس ده دا دولس څه شی ده پولینوم ډیګري ده اوس که وغواړو څو هرې پولینوم ده د یو حرف له نظره پولینوم درجه پکې په لاسته راوړو نو دې دپاره داسې کار کوو چې ایکس له نظره نو د ایکس لوړ تاوان وګورو چې هر څومره وي هغه د پولینوم درجه ده دوه یو درې لوړ تاوان پکې څو درې د ایکس له نظره درجه څو درې ده وای له نظره وای لوړ تاوان دلته یو ده دلته هم یو ده هلته څلور ده لوړ تاوان پکې څلور ده څلور ده زیډ نظره دلته زیډ صفر دلته درې ده هلته پنځه زیډ نظر څو ده پنځه ده نو دا د یو حرف له نظره درجه ده او دا یو عمومي درجه عمومي درجه څو شوه دولس شوه او د حروفو له جنسه موږ دې ترتیب باندې درجه پیدا کولی شو رازو یو حرف پولم درجه
في تابع د x مساوي x مربع منفي د و x په توان دی اته مثبت دی نهه. دا ډیګري څو ده؟ که وغواړئ هر پولونه دغه پیدا کړو، لوړ توان زموږ چې ډیګري ده، نو دې کې لوړ توان څو ده؟ اته. اته زموږ چې شو درجه شوه. یا فرض مثال لیکل شو چې پي تابع د x دا مساوي لس x په توان د دوه n جمع لس منفي اته x په توان د دوه n مثبت سل او مثبت دی x په توان د دوه n جمع یو یا دری. نو ډیګري څو ده؟ ډیګري چې کله په توان کې مجهول وي، په دې شرط چې ان څه شی وي؟ طبیعي عدد وي. نو ډیګري به څه وي کله چې دلته توان مجهول وي او ان طبیعي عدد وي؟ نو زموږ درجه هغه ده چې کوم جمع ورسره زیاته وي. نو ډیګري به زموږ څه شي؟ دوه ان جمع دی سل به شي. په همدې ترتیب موږ راځو د پولینوم اقسامو ته. د پولینوم اقسام، اول ثابت پولینوم. ثابت پولینوم هغه پولینوم ته ویل کیږي چې درجه یې صفر وي. مثلا زه لیکو چې پی تابع د اکس مساوي د سي سره. دا څه رقم پولینوم ده؟ ثابت پولینوم ده. لکه پی تابع د اکس مساوي لس، پی تابع د اکس مساوي منفي درې پر دوه. دا څه ډول پولینوم دی؟ ثابت پولینوم ده. مثلا زه دلته لیکم چې پی تابع د اکس دا مساوي اے منفی دوا اکس مربع جمع دی بی منفی د درې اکس مثبت د اے جمع بی جمع سی. د اے بی سی په کومو پولینومونو؟ د اے بی په کومو قیمتونو که چیرې تاسې مثال لکو چې پي تابع د اکس مساوي کېږي اے منفي دوه اکس مربع جمع د بي منفي درې اکس مثبت څوارلس. د اے بي په کومو قیمتونو سره ثابت پولینوم ده؟ نو دې د حل لپاره څه کوو؟ ذرایب، کوم چې د اکس ذرایب دي، ذرایب د اکس ټول مساوي صفر کوو. کوم درجې چې یو او یو څخه زیات وي. د اکس ذرایبونه ټول چې کوو صفر کوو، کوم چې اکس توان یې وي پکې یو نه زیات وي. ځکه د صفري پولینوم کې د اکس توان چې صفر ده. نو لیکو چې اے منفي دوه مساوي صفر، اے مساوي دوه، بي منفي درې مساوي صفر، بي مساوي درې سره. په همدې ترتیب باندې بل یو مثال ده. پی تابع د اکس مساوي څلور اکس په توان دی دوه ان منفي څلور منفي شپږ اکس په توان دی درې ام منفي د نهه مثبت د اوولس. د ام او ان په کومو قیمتونو سره ثابت پولینوم دی؟ نو د دې دپاره چې دا ثابت پولینوم شي، ثابت پولینوم موږ تعریف داسې کړی چې تور توانو باید صفر وي. نو دا هغه وخت کې ثابت کېږي چې دا توان څه شي؟ صفر شي. حل توان